سپورټرو زتا سودا یو خوشخبری در کومه او خوشخبری دا ده چې ما د الله په لار کې د سلور میشتو اراده ولیکله او که خیری زبا راتلون کې یا د اتوار پشپا او یا د جمعې پشپا دا معلومات به زه سبا له کومه نو زبا مطلب شب جمعه ورته مونږ وایو لکه د تبلیغیان حضرت ورته شب جمعه وی شب جمعه خو مونږ دې ته وایو لکه د جمعې شپې ته وایو خو اوس زمونږ دلته څه تبدیلي راغلې ده په دې مرکز کې نو لکه د اتوار شپې زما خیال دی د بهر خلکو له ورکړې ده او که زمونږ لکه دا سبا زه معلومات کومه چیرته څه پوزیشن دی او که خیری علیشا باندې کوشش کوو د خیره سره چې هغه مثال خبره اول یو لس ورځو له لاړه شي او بیا داسې مخکې به څلوېښت ورځو له چیلېله داسې به ورو ورو که نه مخکې ځو بیا نو اوس خو فلحال چې کوم دی نو ما دا اراده ولیکله او زما په چینل باندې به انشاءالله نور د ډانس ویډیو نه اپلوډ کیږي د نن نه بعد او کله چې که خیری مونږ لکه ښه مستقل شو او مونږ د خپلې ارادې برابر کړو سر ته ورسو چې کومې مونږ وکړې نو بیا به که خیری مونږ په دې چینل باندې اصلاحي او دینی معلوماتي پروګرامونه سټارټ کوو او باقي چې کوم دی چې کوم د ډانسینګ دغه دی په دې کې اوس ویډیوز دي نو دا مونږ په مزه مزه اوس بندو السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان په خان ریاکشن چینل کې درلا هر کله وایم الله دې کې چې دا ویډیو رشاوي او دا دواړه الله پاک په خپل لاره کې منظور کی او قبول کی او الله مو ټول له مسلمانانو له وس او تو فکر را کچ مونږم دې لارې لوزو دا د یو ډیر ښه فیصله وکا او د ډیر فحاشۍ نه الله پاک بچړل او ټول مسلمانان د فحاشۍ نه او د غلط جون نه بچړل نو الله دې دل نور وس او توفیق ورکړي چې دې لارې کې قبول کړي شي او د الله پاک د پاره او د اسلام د پاره سوکړي لکه د فحاشۍ نه سره جوړي ټول مسلمانانو له ټول پښتنو لمزه ریکوېست کوم چې پلیز دای لګ موټیویټ کړئ د لارې د پاره د دې لارې کې اوزي لګ بیک اپ کړئ لګ پوش کړئ چې د دې لارې کې لاړ شي کامیاب شي سکه سم ضرورت و سره چې موږ ټول پښتنو دای د مدد کو چې د فحاشۍ جون نه وړي او د دې اسلام جون لرا وړي نو زموږ ټول دا ګټه ده نو امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه شي او دای به موټیویټ کړو ان شاء الله او زمادہ خان ریکشن چینل سبسکرائب کریں ویڈیو لائک کریں السلام علیکم